ዩኒቨርሲቲ ኮሌጁ በተለይ ወደ ሰላም ማስከበር ተልኮ ለሚሰማሩ የፖሊስ አባላትም ግዳጃቸውን በብቃት ይወጡ ዘንድ የተለያዩ የማብቃት ስራዎችን ያከናወነ እንደሚገኝ ተጠቅሷል። የፖሊስ አድቫይዘር የተባሉ በተባበሩት መንግስታት ድርጅት የስምሪት ፈተና ወስደው የሚሰማሩ ሰዎች አሉ። ስለዚህ የስምሪቱን ፈተና ካለፉ በኋላ ፖሊስ ዩኒቨርሲቲ ኮሌጁ ለስምሪቱ የሚያገለግለውን ውቀት ለመስጠት ኢንስልጠና የመስጠትም ኃላፊነት አለበት። ስለዚህ በዚህም እየተዘጋጀን ያለነው ማለት ነው ክፍሉ አዲስ ከመሆኑ አንጻር። ስለዚህ በዚህ አመት ጀምረን ከዘፊት ተለያዩ ተቋማት ናቸው ይሄንን ስልጠና ሲሰጡ የነበረ። አሁን ግን ዩኒቨርሲቲ ኮሌጁ ከሌሎች ጋር በመተባበር ራሱ ስልጠናውን ሰጥቶ ሰርቲፋይድ አድርጎ ወደ ተባበሩት መንግስታት ሰላም ማስከበር ተልኮ የሚያሰማራበት ሁኔታ ይኖራል ማለት ነው። አሁን የሚያስፈልጉ ጎን ለጎን ስልጠናውን እየሰጠን የሚያስፈልጉ ማቴሪያል ዝግጅቶችን የሰው ኃይል ማሟላት ስራዎችን እየሰራን ያለንበት ሁኔታ ነው ያለው። ኮሌጁ የአባላቱን ሁለንተና አቅም ከማሳደግ ባለፈ መንግስታዊና መንግስታዊ ላልሆኑ ተቋማትም ፖሊሳዊ ስልጠና እየሰጠ እንደሚገኝም ተገልጿል። የፖሊስ ዩኒቨርሲቲ ኮሌጅ እንግዲህ በአገር አቀፍ ደረጃ ትልቁ የፖሊስ ትምህርትና ስልጠና ማዕከል ነው። ስለዚህ ብዙ ዩኒቨርሲቲዎች ማለት ብዙ ተቋማት የግል ተቋማትም የመንግስት ተቋማትም ከፖሊስ ዩኒቨርሲቲ ኮሌጁ አገልግሎት ማግኘት ይፈልጋሉ። ስለዚህ ይሄንን አገልግሎት ለመስጠት በተለይም በአጫጭር የአመራርና የሙያ ስልጠና ማዕከል ውስጥ እነዚህን ጥያቄዎች ተቀብሎ ዩኒቨርሲቲ ኮሌጁ የሚያስተናግድበት ሁኔታ አለ። በተጨማሪም ፍላጎታቸውንም የተቋማትን ፍላጎት እነሱ ከሚያቀርቡትም ባሻገር ድጋፍ ለመስጠት በሚያስችል ሁኔታ እየተሰራ ነው ያለው። ዩኒቨርሲቲ ኮሌጁ በአዲስ መልክ ከተዋቀረበት ጊዜ ጀምሮ ሀገራዊና ተቋማዊ ፋይዳ ያላቸውና ችግር ፈቺ ጥናትና ምርምር እንዳካሄደ ከብዙ በጥቂቱ ይገለጻል። እስካሁን ድረስ ብዙ ጊዜ የሚነሱት ከጥናት ትግበራ ጋር በተያያዘ ፋይዳቸው ጥያቄ የለውም። የተጠኑ ጥናቶች ፋይዳ ማለት ነው። ግን የተወሰኑ በውስንነት ሊነሳ የሚችለው የተጠኑ ጥናቶች በሙሉ ወደ ተግባር ተቀይሯል ወይ የሚለው ነገር ላይ ምናልባት ክፍተቶች ይኖራሉ በሚል ብዙ ጊዜ የሚገመገም የሚነሳ ነገር ነው። አሁን በመሰረታዊነትም እንደ ዩኒቨርሲቲ ኮሌጅ የተያዘው አቋም ከጥናትና ምርምር ስራዎች ጋር በተያያዘ የተጠኑ ጥናቶች ወደ ትርጉም ወደ ስራ የሚቀየሩበትን በተሻለ ሁኔታ ከዚህ በፊት የተሰሩት አሉ፣ በተመሳሳይ ደግሞ በተሻለ ሁኔታ ወደ ተግባር የሚወርዱበትን አግባብ ያን መሰረት ማማረክ ስራዎች እየተሰሩ ነው ያሉት ማለት ነው። በጥቅል ከጥናትና ምርምር ስራዎች ጋር በተያያዘ ሊነሱ የሚችሉ ስራዎች እነዚህ ናቸው። በትግበር ሂደቱ ላይ ቅድም ባልኩት መልኩ ሊገለጽ ይችላል ማለት ነው። በተጨማሪ ግን የማማከርና የማህበረሰብ አገልግሎት ስራዎችም አሉ። እንደሚታወቀው አሁን መንግስት ከሰጠው ትኩረት በመነሳት በርካታ ማሻሻያዎች ተደርጓል። የማዋቀር ማሻሻያዎች ያደረጃጀት ማሻሻያዎች ተደርጓል። በክፍሉ የተጠኑ ውጤቶችን መነሻ በማድረግ ወደ ተግባር የተተረጎመ እንዳለም ይነገራል። በሁለት መልኩ ነው ሊገለጽ የሚችለው። አሁን ፋይዳውን አንደኛ በተግባር የተጠኑት የተለዩ ችግሮችን ወይ ደግሞ ጥናቱ ያስገኛቸውን የጥናት ግኝቶች መሰረት በማድረግ የተሰጡ መፍትሄዎችን ማየት ይቻላል። በተመሳሳይ መልኩ ደግሞ የተጠናው ጥናት ለምን ዋለ፣ ግብአትነት ለየትኛው ፖሊሲ ለየትኛው አዋጅና መዋቅር አደረጃጀት ዋለ የሚለው ነገር ማየት ይቻላል ማለት ነው። እና ፋይዳውን በሁለት መልኩ ማየት እንችላለን። የጥናትና ምርምር ማማክርት አገልግሎት ከዚህ ቀደም ይሰራበት የነበረውን ማህበረሰብ አቀፍ የፖሊስ አገልግሎትን በተደራጀ መልኩ በአዲስ መልክ እንዳስቀጠለም ተገልጿል። ካለንበት አካባቢ ፖሊስ ዩኒቨርሲቲ ኮሌጅ ከሚገኝበት ሰንዳፋ አካባቢ ካለው ማህበረሰብ ጋር የማህበረሰብ አገልግሎት ስራዎችን ጀምረናል። ያ ማለት ከዚህ ቀደም ዩኒቨርሲቲ ኮሌጁ እየሰራ አልነበረም ማለት አይደለም። ግን አሁን በተቀናጀ መልኩ መዋቅርም ተሰርቶለት የማህበረሰብ አገልግሎት ስራዎችን እየሰራ ነው። ምናልባት እየተሰሩ ያሉ ስራዎች ከማህበረሰብ አገልግሎት አንጻር እንደ ከተማ መስተዳደር የተለዩ ኤሪያዎች አሉ። ለምሳሌ ከወንጀል መከላከል ጋር ተያይዞ በርካታ የአቅም ግንባታ ስልጠናዎች ተሰጥተዋል። አካባቢ ማህበረሰብ የጸጥታ አካላት በዋናነት ከግጭት አፈታት ጋር ተያይዞ ከማህበረሰብ አቀፍ ፖሊስ አደረጃጀት ፍልስፍና ጋርም ተያይዞ የተሰሩ ስራዎች አሉ። ግን ሪፍሬሽመንት ኮርስ በሚመስል መልኩ ስልጠናዎች የተሰጡበት ሁኔታ አለ። አሁን ላለንበት መስተዳደር ከተማ መስተዳደሩ በረህ ወረዳ የሚባል አለ። በተመሳሳይ ደግሞ አለልቱ ያለንበትን አካባቢ መሰረት በማድረግ የማህበረሰብ አገልግሎት ስራዎች
نالیلو چه کمک می‌کنه اصلا نوشته تو یال به تونی تانیالو. به اینورسیتی کالجو یه میساتو یک فل نه یه ملسک سلطان آوچم یا بالاتونک من نکلوت یه میاسات دیگه دهنم تگل سوال. یان دان تو سلطان آمارن. اینگی سلطان آوچم مالد وچو چال مسنا کلو چال اندروانسو چال با مسارا یا ل مسارا ل. یان دان تو نگر یه من نادرگای تو اینکه سکاسیوچ با مون با ساعت با گپ یه تگ دبونه. خزاق بتاج خامتا یا سلطان دوقا دلمان سرزی بزرگ سلطان آقین دگنا بسولا ریواز دی مادرگی اصل لگا این دگنا سلطان آقین بدگامی کسات و سلطان جمرم یکم کمر یا کالبکا این دگنا سلطان او یکت دلمان یا ایتالیا پلیس نورسی کالج یا کلاس هست آدو نبزوش چو یا کفتنی ات مرتا قامات یا موجورال اپروچ نمیکچلو یا نیا موجورال اپروچ به مجموعه به کینوت سیشن به میبالو بزوتامارو چند لایب هنو بتکت سات ابوهالا که زاک کلاس و چون به مکافل یا دیولومنتال نا ورکشوب سیشنی سات دالو بعضی به دیولومنتال سیشن تاماریو به کینوت سیشن لای یعنی چون تمرتوج رافلی میداس با چوت یا کی چون آچو به ورکشوب سیشن دگمو به رول پلی به مدرگف یعنی یه تمارون به تئوری تمارون تمرت و در تقبار به مک ایر یه میسراو یه تمرتی است آتا اونی تانیالو. اتاق علی به اینورسیتی کالجو یه میسرتو تمرتوچ ناسلت آنچ به وقوع ممیران یه سات اندمی کنیم تقل سوال. کت وصلنی گذیودی به دیپلم درجه توصلی نبرو اینورسیتی کالجو آهن یه دیگری پروگرامو چی یه ساتن. یه ماسترس پروگرام جمرانال تا چه ماری ماسترس پروگرامو چنیم لونچ نارگالن بلن آهن کاریکلم یاست چنیالن. ایه تا قوام اسبی و مندنو یه تو پیا پولیس اینورسیتی کالج عکمون بدم بیاد تنکر اهون یه مسافه پروژکت و چیم تنکر و دسرای یه گبونی آلود عکمون یه تنکر نه کلی لوچین به تنکر ملکوندی کامو یه کلی کالج وچ به تنکر ملکوندی کامو دیگاف مدرگ بیچانو مثلا تن نه ماست مار بیچاسه اون یه کلی لوچینم عکم مگم باد یه سر آکال با اون ساعت و ده متوسمانی اندکار میوند ممرانج با مجموعه دیگری بالا تنیا دیگری نه، بس سوست تنیا دیگری الله چو ممرانو چالو ماله نباید کاره کن نزی وده هایم یهوند سیت ممرانو چن آچو باسیویلم با پلیسو ماله نو نزیم با مجموعه دیگری بالا تنیا دیگری نه، بس سوست تنیا دیگری الله چو ناچو ماله نو به اینورسیتی کالج است یعنی نه چوم چوم کنن آچ یه ممبر نه ماست مارون هدت به تملکته تیک نه چون بر از یکی با داده کلای حالت این تمرتنو میشه تو یه کلاس نه یه کلاس ویچی ویرمی و تدریس سلطانه میبارونو یه کلاسو سنای کلاسو تکه تایی هنر تمرتنو میشه تو منابع آن تمرتی سنت نه یا تمرتی چرس نور حالت نیاو تمرتنو تیارو لبسالی سل کرایم پریوینشن موجول میشه تو کنن یا چند چرس هم سل سچرس نور حالت نیاو میتیارو نه یه ماست ما سیستم ویرم هیروت باتام دستیم میل نگرنو لیلا بوتان دوم دلیل نو میگل لس اوزی باتلی طوری هنی ماست ما هیروت نو رو دکتر رو چم مارلو ماست ما باتام بیکویون دکتر رو چارلو به یه اینورسیوم امیس میمارو ماست ما رو چاچن سکایش نه چون بازیم تا راست بیتایم آلات رو نه، باتام توپیونوش که ایوکاتن یه سر لندم میل نه چون ممیران نه چون نه که زاغار تهیزو میشه اون تمرت ایوکات اکادمیک بیچاسهون یه لایف میشه مرسلونه باتام دسیم میل جلسه. آوردم مسکوسن تنا سیدمو و مسکم هم دایالن دایچلو تاچن سی تو چون بنون کون دو چون کلبانونه من دایاک ماتن انسارالن کاسل تانیو تاچن گالن گنیونه تاریفی. نین دایوت مادت ترونو بیان ماسو. اینجام بولد تکتات کفلوچ سلیتو پیا پولس اینورسیتی کالج یه ممبر ماست مارویدت من اندای مسل باف برر ملکتا یا در رگنو داسسا بزیو یا بکن بکت عملیت یه نزدیک جت نبکلن. لوت به اقتصادیو یه می در رگون کسی کاسی وچ بتام استیبل یه هونه سلامایی نگرت مچاش تو لاجو یه تشاله وقتی تا ماهونه سلام مسرات اندیچلو مادرگنو نزی خلو نگروش دمو یه هاگرن سلام نداره نتیفلگارو نزی خلو نگروش لای اینجا یه هاگرن سلام نداره نت ماست بقلای یالنن یه مایت کا کل فرول من گزیم بس نات موت آتندیچل وقت تو یه میفلگارو نگر بدن بیتردد یه پولیس هایل
ማዘጋጀት ይፈልጋል። ፖሊስ ሁሌም ህይወቱን ለህዝብ ለመስጠት ዝግጁ ነው። ግን ህይወቱን የሚሰጥበት አግባብ በትክክል የሀገሪቱን የተጀመረው ለውጥ በደንብ ሊያፈጥን ሊያሳልጥ በሚችል አግባብ እየተጀመረ እየተሰራ ያለው ነገር በትክክል ህዝቡን ውጤታማ ሊያደርግ በሚችል አግባብና ሞቱ መስዋዕትነቱ ለህዝብ ቫልዩ ሊሰጥ በሚችል አግባብ መሆን እንዲችል ሰራዊታችንን በደንብ ማብቃት በአመለካከት በአሳሰብ በዝግጁነት በክህሎት በእውቀት በትጋት ማዘጋጀት ይፈልጋል። ስለዚህ ዩኒቨርሲቲ ኮሌጃችን እና ሌሎችም የፖሊስ ማሰልጠኛ ተቋሞቻችን ከዚህ አቋያ በደንብ ተቀናይተን መስራት እንደሚገባን አስበን እየተገበረን ነው።